احمد شاه په دورانه کې یو کس و دا د خپل کونډې مور د زړه جرس و په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو حق ویل حق اخستلو باندې سر و خلک وایي هو به هو پنځم عمر و مشهور شو له چتراله تر بولانه له هراته تر هلمند او بلخ بغلانه امپراتور شو له ډیلي تر اصفهانه اباسینه تر امو او تر واخانه پوهنمله پوهندویا پوهیالیا ننګیالیا توریالیا ګټیالیا سل رحمت دې په پلار او پادیشه ازادي د سپېڅلې مور شو دیشه مؤسس د لوی افغان وی تا تورزنه له خطره خالی نه د سرخندنه که ویریږي نو په کور کښېنه دننه احمد شاه په دورانیو کې یو کس و دا د خپلې کونډې مور د زړه جرس و په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو ټکر صاحب بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو حق ویل حق اخستلو باندې سر و خلک وایي هو به هو پنځم عمر و مشهور شو له چتراله تر بولانه له هراته تر هلمند او بلخ بغلانه امپراتور شو له ډیلي تر اصفهانه اباسینه تر امو او تر واخانه پوهنمله پوهندویا پوهیالیا ننګیالیا توریالیا ګټیالیا سل رحمت دې په پلار او پادیشه ازادي دې د سپېڅلې مور شو دیشه مؤسس د لوی افغان وی ته تورزنه له خطره خالی نه د سرخندنه که ویریږي نو په کور کښېنه دننه په زرګونو اربابانو که خانان و یون صاحب په زرګونو اربابانو که خانانو غریبان د خپل دولت څوکیداران وو نه یې وخوړه په بل نه یې په خپله دا دنیا یې نو بیا ډېره کړله سله نه یې ورکړلو زکات او نه پرې خاد شول نه یې نوم نه یې نښان و نه پرې یاد شول خوشحال څه و خوشحال څه و خوشحال بیګ او یو نواب و خوشحال څه و خوشحال بیګ او یو نواب و د مغولو په دربار باندې سیراب و چې خطر یې په سر واخیستو نو سر شو دغه سر بیا د لکونو سر لښکر شو بیا د هر بانډار سرخي او یو مثال شو چې پښتون شو نو بیا هله سره خوشحال شو خوشحال څه و خوشحال بیګ او یو نواب و د مغولو په دربار باندې سیراب و چې خطر یې په سر واخیستو نو سر شو دغه سر بیا د لکونو سر لښکر شو بیا د هر بانډار سرخي او یو مثال شو چې پښتون شو نو بیا هله سره خوشحال شو خپله وایي تاسو وپوښتئ له دنه له خطره خالی نه د سرخندنه که ویریږې نو په کور کښېنه دننه نه نه پروا د چا لرم خپله اغوندم زه ازاد یم خپله خورم خپله اغوندم چې اسلام پکې اول بزبون وانخلم په یو وډه خود به تش پښتون وانخلم خان ترکې ببرک خان میرزمان خانه خان خان ترکې ببرک خان میرزمان خانه پر قبرونو مو رحمت شباکو خانه باچا خانه و ایمال خان که افضل خان و پښتانه و دوی سوچه مسلمانانو بربادي د دې هیواد له هغه راسي دا هیواد شلو برباد له هغه راسي د قدرت ګدۍ ته شا ورسي خامشه او د نادر کورنۍ بیا رابي خامشه له اکبر او له امان بخنه غواړو د دې خپل څیري ګریوان بخنه غواړو له داوود بخنه غواړمه بخنه له خطره خالی نه د سرخندنه که ویریږې نو په کور کښېنه دننه من پسیخ ستا په شان ډېر پیرلي خلک من رټلي د تاریخ رټلي خلک من ستایلی د تاریخ هر یو میړه دی که موسر په غرغره یا په چاړه دی نه قدم د زورور منی د جبر نه غلام منی دا خاوره نه یې قبر نه قدم د زورور منی نه جبر نه غلام منی دا خاوره نه یې قبر وزیران یې وکیلان یې رئیسان یې که خانان یې نو په دې خاوره خانان یې چرته ځئ بیا چرته ځئ بیا که یرغله بیا غدۍ شوه که دا خاوره مو د پښو لاندې پردۍ شوه د اوبو د سپینې واورې سوداګرو ما ته غوږ شئ د دې خاورې سوداګرو تا خوړلی بیت المال په خدای که جوړ شي ته مړېږې نه په تورو خاورو موړ شي د پنځو دیوالو شاته هم ډار نه له خطره خالی نه د سرخندنه که ویریږې نو په کور کښېنه دننه سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي استاذ سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي غواړي بل د ځان په ګټه استعمال کړي پخوی مالګه وړه د نه ترشیږې که نور څه وایم خبر را نه لوسیږي د کیمرې تر مخ پښتو مسلمانی ده د پردې تر شا خبره میدانی ده امنیت که په دې حال وي پولیس مشره د کیمرې تر مخ پښتو مسلمانی ده د پردې تر شا خبره میدانی ده امنیت که په دې حال وي پولیس مشره دا وړۍ بشړۍ نشي ولس مشره لا تر ارګ او تر ممبره فاصله ده له لغمان نه تر لوګره فاصله ده د انځر د ګل لیدل ترې ناسان دي خو تر تا در رسېدل له دې نه ګران دي دې هېواد ته له هر خوا نه ګوت څنډنه له خطره خالی نه ده سرخندنه که ویریږې نو په کور کښېنه دننه
زه ډاکټر صاحب زه د داسې یو زدي قوم پیداوار یم. بخښنه غواړم، دا هیواد نه د ایران نه د کولاب دی، دا هیواد نه د ایران نه د کولاب دی، نه د روس د امریکا نه د پنجاب دی. دا د یار او هغه یار کله بیلیږي، پښتانه په ګنډه تار کله بیلیږي، له آمو تر اباسینه یو پښتون دی. دا دیار او هغه یار کله بیلیږي، پښتانه په ګنډه تار کله بیلیږي، له آمو تر اباسینه یو پښتون دی. یوه خاوره یوه وینه یو مضمون دی، هزاره ترکمن ازبک که تاجکان دي، پشه یې ګجر عرب که بلوڅان دي. سر شیندل دي، زر شیندل دي جواري ده، د تاریخ پاڼې ته نوې سرداري ده. پر هیواد مات شوي سر بلا دي واخلم، پر ګولو ویش دي ټټر بلا دي واخلم. خمارونه ننګي دي نوش بادېشه، جنتي حورې دي زه د مور شودې شه. زه به نه یم، زه دې نه یم، تل ویدانه خو تل پاتې دي وی لوی افغانستانه. موږ پر تاسو باندې وکړه سپارښتنه، له خطره خالي نه ده سرخندنه، که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه. زه د داسې یو زدي قوم پیداوار یم، زه د داسې یو زدي قوم پیداوار یم، زه د داسې یوې ژبې څوکیدار یم چې وګړي په زشتۍ سره ګړېږي، یو د بل پر غیبتونو نه مړېږي. لا په دې باندې پوه نه شوم چې دا ولې مرګ زغمي خو تربور نه زغمي بالکل. یو پښتون او بل پښتون غوښه چاړه دي، تر غړۍ پورې د یو بل له ماړه دي. بعضې اورم د پېړیو بدیدار دي، کاروانده لاسته راوړنې بنګ کوکنار دي. د ګوهر شخه شولانګه په زیاتېږي، دا حالت په ورځ تر بل ترنګلی کېږي. ګېډی ورک شلو، بس خوند له کلي ورک شو، یو په مرګ او بل په ژوند له کلي ورک شو. تربګنۍ دي، بدنیتۍ دي، بدامنۍ دي، پر اوږو باندې ټوپکې او ګردنۍ دي. وا زما نیمه ارمان ارمانجنه، له خطره خالي نه ده سرخندنه، که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه. حج عمره تهجد اشراک او تلاوت کړي، حج عمره تهجد اشراک او تلاوت کړي، ځان ښودلو ته درګر دی سخاوت کړي. په توبو پسې توبو باندې ختل دي، سجدې نه دي، د تندیو ماتول دي. د خپل ورور غوښې هډوکې کباب هم خوري، وینه هم څکي، زمزم هم څکي، شراب هم خوري. حج عمره تهجد اشراک او تلاوت کړي، ځان ښودلو ته درګر دی سخاوت کړي. په توبو پسې توبو باندې ختل دي، سجدې نه دي، د تندیو ماتول دي. د خپل ورور غوښې هډوکې کباب هم خوري، وینه هم څکي، زمزم هم څکي، شراب هم خوري. قضاوت هم دي ته وایي، ته دې جوړ وي، ته دې خاد وي، ته دې پټ وي، ته دې مور وي. زه که خوار لوڅ او برباد وم خو هم دي، زه که ستا پر نامه یاد وم خو هم دي. زه له هغه در په در خاورې په سر یم، ته دې عمر له بادار، زه دې نوکر یم. زه خو ستا د سر ساتونکي څوکیدار یم، ته هوسا هوسا بېغه بس پیدار یم. زه خو ستا د سر ساتونکی څوکیدار یم، ته هوسا هوسا بېغمه زه پیدار یم. که څه کېږي نو په ما به اول کېږي، که ژړېږي نو په ما به مور ژړېږي. نور وګړي باید مه یا زندانی شي، زما سر دې ستا له سره قرباني شي. خو تر کومې په ژوندۍ تشتمنه، له خطره خالي نه ده سرخندنه، که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه. له توجه نه مو ډېره ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.